graphic designing soft skill خپله په اسانه باندې زده کولی شي. هر سټوډنټ چې لږ محنت وکړي نو دا ډېر ښکلی سکل دی چې یو سټوډنټ زده کړي او په فریلانسینګ کې د دې ډېر سکوپ دی. که آنلاین ارنینګ وګورو نو ګرافیک ډیزاینرز موږ سره ډېر په هیوج اماونټ کې میلاویږي او ډېر ښکلی ارنینګ دا کولی شي. دې نه علاوه موږ که وګورو نو ډیجیټل مارکیټینګ ډیجیټل مارکیټینګ ښکلی یو اسان سکل دی موږ سره. دا موږ په اسانه باندې زده کولی شو. سوشل میډیا باره کې بس لږ ډېر معلومات تاسو ته خامخا فیسبوک، انسټاګرام، واتساپ، ایمیل وغیره. سو د دې باندې به موږ څنګه خپل مارکیټینګ کوو او په ډیجیټل طریقه باندې مارکیټینګ څنګه کوو. دا ډیجیټل مارکیټینګ شو. دې کې دننه بیا سوشل میډیا مارکیټینګ هم راځي او بل دې کې بل سایډ دی سوشل میډیا منیجمنټ. سو مارکیټینګ ته هم کولی شي په دې کې او منیجمنټ هم کولی شي. سو دا هم ښکلی سکل دی او په اسانه باندې زده کېږي. په فریلانسینګ کې دی ډېر غټ سکوپ دی، ډېر زبردست سکل دی او که موږ وګورو نو نن سبا ډېر زیات ضرورت د سوشل میډیا مارکیټینګ دا موږ ته مخې ته راځي. دې نه علاوه موږ سره یو مین ټاپک یو مین سکل موږ له یو پکار دی چې هغه هر سټوډنټ کولی شي یوټیوب چینل جوړول، هغه مخکې بوتل په هغې باندې ارنینګ کو. سو دنیا بله فری یوټیوب کورسونه کېږي. دې نه علاوه ډسکرپشن کې تاسو سره یو لینک شیر کوم د خپل اکیډمۍ، نو تاسو دا ګروپ جوین کړئ او تاسو په دغې نه به انشاءالله یوټیوب کورس موږ روانه میاشته کې فری آف کاسټ تاسو سره شیر کوو. سو د ډسکرپشن کې تاسو لینک در کوم د ګروپ واتساپ ګروپ، هغه تاسو جوین کړئ او ویب سایټ لینک به مې هغه تاسو وزټ کولی شئ. دې نه علاوه زموږ پیج دی، پیج تاسو ټول لایک کړئ او انشاءالله د آنلاین چې څومره سکلز دي هغې باره کې اپډیټ به تاسو ته میلاویږي. د دې نه بعد که موږ وګورو نو د هر سکل لپاره مین شی چې دی نو دا انګلیش لینګویج دی. انګلیش نن سبا په هر ځای کې ستا په کار راتلی شي. که ته کلاینټ جوړول غواړې نو تا دپاره انګلیش ماسټ دی. نو انګلیش لینګویج دا سکل تاسو زده کړئ او سکوپ یې هو که وګورو نو آل اوور د ورلډ ښه سکوپ دی د انګلیش. دې نه علاوه که موږ وګورو نو ویب ډیولپمنټ شو ښکلی سکل دی، اسان سکل دی. لږ محنت یو سټوډنټ وکړي نو ډېر څه زده کولی شي. ویب سایټ یې جوړول شو، ویب سایټ کم منیمم تقریبا دغه یو میاشت دو میاشتې کې 15 دن 20 دن کې یو ویب سایټ کریټ کړي. سو ویب ډیولپمنټ کورس تاسو کولی شئ سکل زده کړئ او آنلاین ارنینګ پې کولی شئ په فریلانسینګ سایډ باندې. د دې نه علاوه که موږ وګورو کنټنټ رایټینګ شو او په فریلانسینګ کې که موږ وګورو د کنټنټ رایټینګ یو خپل نوم دی، یو خپل ځای دی. نو دا تاسو سره که انګلیش ستاسو لږ سټرانګ وي نو کنټنټ رایټینګ تاسو په اسانه طریقه زده کولی شئ. دا سکل باندې لږ کار وکړئ او بیا پې تاسو ارنینګ آنلاین په اسانه کولی شئ. دې نه علاوه که موږ وګورو نو ډېر داسې سکلز به زموږ مخې ته راځي، خو دا یو څو سکلز تاسو سره ما شیر کړل. ډېر نن سبا که موږ وګورو نو ډېر هیوج اماونټ کې دا پکار هم دي او موجود هم دي، خو موږ له پکار هم راځي. ولې دور د ټیکنالوژي دی نو که موږ وګورو نو دا سکلز لږ ضروري. خو مین دا یو خبره ما وکړه چې د یوټیوب دا کم کورس دی نو انشاءالله دا به موږ را روانه میاشت کې سټارټ کوو. ټول سټوډنټ چې څومره دي زموږ ګروپ جوین کړئ، زموږ پیج لایک کړئ او په هغې باندې به ټول اپډیټ تاسو ته میلاویږي. آنلاین به تاسو سره په لایو سیشنز کې یوټیوب څومره کورس دی ریکارډینګ به تاسو ته میلاویږي، نوټس به تاسو ته میلاویږي. تاسو یوټیوب کورس کولی شئ، په هغې کې به ویډیو جوړو چې یوټیوب کورس کې به موږ څه څه مخې ته راوړو. سو دا یو څو سکلز مین
تاسو مخته مې کېښودل او امید لرم انشاءالله چې تاسو په دې کې په یو څو سکلز باندې کار وکړئ. نو په یو سکل باندې کار وکړئ، په هغې باندې آنلاین کار روان کړئ ایز ا فریلانسر. سو امید لرم چې ستاسو دغه فیصله به ډېره کامیابه وي او انشاءالله تاسو به ډېر ښه طریقه باندې ارننګ آنلاین کولی شي که تاسو سره په دې یو څو سکل دا ما چې کوم تاسو سره شیر کړل دی کې تاسو سره یو سکل او هم نو تاسو ډېر ښکلی ارننګ کولی شي آنلاین ایز ا فریلانسر. سو تھینک یو فار واچینګ ویډیو. که ویډیو خوښه شوي نو دا ویډیو لایک کړئ او مخکې هم شیر کړئ چې نورو کسانو ته هم فایده ملو شي.